بزرگ فرمای زلزلہ رااله چې زلزلہ رااله نو ټول خلکو چې کم دی کوټو نه راټوکل موږ پنسي سندو کنه نستغفر الله په ځبان خلک پنسي سندلیو چا صدرونه سندل که پنسي سندای چې ودرېږي یو بزرگ ته چا قتل یو بزرگ سر به سجود پرې په زلزلہ کې سر به سجود دا بزرگ پرې وته او پر سجده کوي الله دا زما د ګناه د وجنا اللہ پرے خار کے گناہگار زیما کہ پرے خار کے زی گناہگار نوینو دا زلزلہ بنا رات لے اے اللہ دا زما دا گناہ دا وجن زلزلہ رالا اے اللہ زما دا وجن دی امت دا پیغمبر تا درد مور کوا اللہ دا لا الہ الا اللہ والا تا درد مور کوا سر بسجود پروت دے چگی ہوئی پجڑا جڑا باندھ دے اللہ زلزلہ ادرولا یو بزرگ مخیل وراغے ورمنڈ اکڑا پتندی بانے خول کو ویل مرگری واقعی خبر دا کہ ارچا اویل چی دا گناہ زمادا نو سمدا منگوی دا ستا دا وجنا دا غبل دا وجنا دا پلان کی گناہ دا وجنا ارسل دا نوی چی زما دا وجنا نا زما دا وجنا کمونگ زانو گرو